لقمان حکیم دا یو بزرگ شخصیت تیر سوی دی په نبوت کې اختلاف دی. دی خپل بچی ته نصیحت کوي وایي بچی ولا تمشي فی الارض مرحا، په مځکه کې د تکبر په انداز باندې مه ځه په لوړه غاړه باندې. ولې نن ما او تا ځوانان تاسې لیدلي څه پیسې پیدا کړي، یو څه واک پیدا کړي، یو مشین پیدا کړي، یا یو څه پیسې پیدا کړي، یا یو خاني او ملکي پیدا کړي، بیا ته د ده لهجې ته وګوره، ته د ده رفتار ته وګوره، پر کوم رقم روان وي. پر دا مځکه باندې انسان نه وي، پر دا مځکه باندې انسان نه وي. په موټر کې دی یو رقم سپور وي، یو لاس یو رقم پر نیولی وي. هغه موټران چې د ده مخ ته راسي که راسي ورشوه کېږي په چپلاخو په سکان یې وموي غریب سړی که په مخ کې ورته راغلی. ولا تمشي فی الارض مرحا، ځوانه په مځکه کې متکبرانه انداز باندې مه ګرځه، په لوړه غاړه مه ګرځه. ولې؟ انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. دومرې هم نه یې چې مځکه څیرې کړې، او دومرې لوړ هم نه یې، دومرې طاقتور هم نه یې چې په خپل لوړوالي او طاقت باندې غره ته ورسېږي. څه شی د دې متکبر کس مثال کتابونه بیاني وی دا رقم دی لکه سړی چې پر لوړ جګ غره باندې وخېږي. هلته دی چې ودرې دا کسان دا لاندې کسان ده ته به زیتون کوچني کوچني معلومېږي. ده بدبخته ته دا نه معلومېږي چې دا لاندې کسان ته زه چی شي معلومېږم، دا لاندې کسان ته زه چی شي معلومېږم، خو زه د یو کوچني ملخ په رقم باندې معلومېږم پر دا غره باندې ولاړ دی. متکبر الله نه خوښوي. دا لقمان علیه السلام یا رحمه الله خپل بچی ته بیا وایي ولا تصعر خدک للناس، خپل مخ د خلکو نه ماړوه د تکبر د وجې. تاسو دا مالدارانو ته ورسئ یا دغه ښه جمال و صورت ځواني الله ورکړي وي دې ته ورسئ، یا هغه کسان چې هغه یو لږ واک لري، واکمن کسان یې هغه ته ورسئ، یو ملک خان ته ورسئ. ته چې ورسره ناست دی پر کوم انداز ستا سره ناست یو څنګه والی دا مخې در ګرځولي. قرآن د دعشي خلاف کړی. چاته په دا رقم نظر مه ګوره، د پیسو د دولت د لالچ په خاطر باندې انسان ته د انسان په نظر ګوره که نه، انسان ته د مرغه په نظر مه ګوره، د یو خصمان په نظر باندې مه ورته ګوره. ته چې ورسه دی نو مخ دی اړولی دی ناست په سترګو ګایږي، دا خوله یو رقم ونیسي په سترګو اشارې درته کوي. دغه ته وایي تکبر. د دې انجام به خطرناکه جهنم وي. تا ته پیسې الله درکړي دي، دولت الله درکړي دي، څه شي دی دا دولت؟